محترم زمونږ په خاندان کې دریو ماشومان ته یو داسې ډیزیز لګیدلې داسې بیماری لګیدلې دا چې هغې ته ویل کیږي لمپی سکن ډیزیز او دا بیماری چې دی منتقل شوې ده د ځناورو نه. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستانو یقینا د نننۍ ویډیو چې کومه ده دا څه ټیکنیکل ویډیو نه ده خو په دې کې چې دی یو اهم خبر ودانه یو اهم معلومات چې دی تاسو ته مخې ته ایښول غواړم. مرګری چې دی ما سره دارنګ سه ویډیوز شیر کوو دارنګ چې دی سه پکچرز چې دی ما سره شیر کوو او راته ویل چې اوسامه به په دې باندې چې دی لازمی دارنګ چې دی یو ویډیو چې دی جوړه کا چې زموږ چې دی د عوامو ته چې دی دارنګ یو میسج ور ورسېږي. نو دوستانو تاسو چې دی خبر یې چې دارنګ تقریبا د یو میاشتې نه یعنی د غټ اختر نه تر ننه پورې چې دی دارنګ یو قسم بیماری راوتې ده زموږ په دې ځناورو باندې بیا خصوصا په غواګانو باندې هغې ته ویل کیږي لمپی سکن ډیزیز. دوستانو دا یو داسې قسم بیماری ده چې ډاکټران وایي چې را څه د دې چې دی علاج شته هم او د دې چې دی علاج هم نشته دی. نو ډېر چې دی ځناور چې دی ریکور شوي تنه هم دی په علاج باندې خو ډېر ځناور چې دی ما خپله هم کتلي دي زموږ په دې علاقه کې چې دی ډېر ځناور تنه مړه شوي هم دي او دارنګ چې دی دا بیماری چې دی په دې ذریعه باندې لګیږي د یو ځناور نه بل ځناور ته چې کله په دې بیمار ځناور باندې کوم چې دې ته د ډیزیز لګېدلی دی نو په دې باندې چې کله چېرته کې یو مچ کینی یا دارنګ چېرته کې ماشی ورباندې کینی یا دارنګ چېرته کې هواګانې وغیره راشي نو دارنګ چې دی بیا دغه مچ یا دارنګ دغه ماشی چې دی بل ځناور باندې کینی چې کوم بالکل صفا وي بالکل چې دی هیڅ بیماري پکې نه وي نو هغې ته هم چې دی دارنګ دا بیماری چې دی لګېدای شي. بیا چې دی زموږ په ماشومانو ته دا بیماری څنګه راغلې ده بیماری چې دی زموږ ماشومانو ته په دې ذریعه باندې راغلې ده چې ماشومان چې دی د دغه غوا چې دی پی استعمالوي نو په دې ذریعه باندې چې دی دارنګ د ماشومان چې دی افیکټ شوي دي. زموږ د خاندان خپله چې دی دارنګ درې ماشومانو ته دا بیماری لګېدلې ده الحمدلله الله تعالی یو ریکور کو یو بالکل روغ را مړ شو نور چې دا کوم دوه ماشومان دي د دې چې دی علاج جاري دی. نو دوستانو داسې قسم بیماری چې دی د الله تعالی طرف نه چې دی په موږ باندې زه به دا وایم چې دی امتحانات دي. اول چې دی کووډ 19 وین چې دا کوم کورونا وایرس و اوس چې دی په موږ باندې دا رنګ قسم بیماری نه دي د دا رنګ قسم بیمارو د بچ کېدو لپاره چې دی زه به تاسو ته دا وایم چې د فرضي اعمالو سره چې دی نفلي اعمال ډېر زیات کوي دا رنګ چې دی زموږ الله دې معفي وکړي زموږ ګناهونه چې دی ډېر زیات شوي دي الله دې چې دی موږ ته معفي وکړي. دارنګ چې دی ذکر اسکار کوي خصوصا چې دی چې کوم صبح او شام اسکار دی چې دا خو په هر کور کې چې دی ویل کې یو هر انسان چې دی خامخا وي په صبح او شام اسکار کې چې دی دا یو قسم اسکار دی بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چا چې د ماخام یا چا چې د سحر دا درې ځل اوویلو نو دغه قسم انسان د چې دی زهريله شي به چې دی بالکل د تاسو نقصان نه ورسوي. نو دوستانو په موږ چې دی په داسې ممالکو کې پیدا شوي یو الحمدلله او بیا چې دی په داسې کورنو کې لمګه پیدا کړی یو چې بالکل چې دی اسلامي هغه ماحول او دارنګ چې دی د جماعتونو د مدرسو چې دی هغه سیستم چې دی جاري دی موږ ته پکار دی چې دی موږ خپلو ماشومانو ته دارنګ چې دی په خپلو کورونو کې چې دی ذکر اسکار چې دی د لازمي کوو. نو په خیره کې چې دی دا هم درته وایم چې کوم د بازارني خوراکونه دي لکه موږ ته پته لګیږي چې دا کومه غوا دي علاله کړې ده آیا دا بیماره وو که نه وه بیماره ما خپله لیدلی دي چې دی دارنګ ما سره ملګرو چې دی دا میسج چې دی ما سره شیر کړی دی دا ویډیو چې دی دا تاسو به کتلی د پکچر چې دی دا تاسو وګورئ په دې کې چې دی دا وړه دا صفه ده یعنی دې نه دا معلومیږي چې دا کومه غوا ده دا چې کوم دارنګ څاروی دی دا چې کوم دارنګ میخې وغیره وي نو دا چې دی علالي شوي دي یعنی دا چې دی ذبح شوي دي او دې باندې چې دا کومه بیماري وه نو دا چې دی د دې په پیپرو ته هم رسیدلی دي او دا قسم چې دی کومه غوښه ده دا چې دی په بازارونو کې هم چې دی خرڅیږي بیا او د دې نه چې دی بیا یو قسم چې دی انسانانو ته تله هم هغه بیماري رسیږي. کوشش کوئ چې دا رنګ قسم چې دی خوراکونو نه فلحال لږ ځان وساتئ او خصوصا چې دی صبح او شام اسکار چې دی بالکل مه هیروئ. دارمن دوستانو په ما باندې چې دا یو فرض و چې ما ویل چې زه تاسو ته چې دا رنګ معلومات تاسو ته د باره کې ضروري سومه لازمی چې دی خصوصا خپل مرګرو ته چې دا ویډیو لازمی شیر کړئ چې هغه ته نه هم دا رنګ سو فائدې نه ورسیږي چې دا رنګ صبح او شام اسکر چې دی لازمی هغه چې دی په خپل ژوند کې اپناو کی. تر نوې ویډیو تر راتلو پورې زما سره اوسئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ.